د پاکستان د مرستې ردولو د الوتکې د شړلو د ملا یعقوب مجاهد او نورو طالبانو د غصې اصلي حقیقت او راز معلوم شو. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشئ. د انوارالحق کاکړ جنجالي او پرونکي پیغام د افغانستان اسلامي امارت د پاکستان بشري مرستې رد کړي. افغان اسلامي امارت د پاکستان صدر اعظم انوارالحق کاکړ د یو جنجال پرونکي پیغام لخپریدو وروسته د افغانستان د زلزلې ځپلو سره د پاکستان مرستې رد کړي. د اسلامي امارت یو چارواکي چې نه غواړي نوم یې واخیستل شي رسنیو ته ومنله چې دا پریکړه د پاکستان د صدر اعظم انوارالحق کاکړ د اکس په حساب کې د یو پیغام له خپرېدو سره تړلې ده. دا جنجال له هغې وروسته پیل شو چې په افغانستان کې له زلزلې څخه وروسته انوارالحق کاکړ په خپل اکس حساب کې ولیکل چې په 15,000 کمبلو او 1500 خیمو غذایی او طبي موادو بار به یو الوتکه له یوې روغتیایي ډلې سره افغانستان ته استوي. له طبیعي پیښو سره د پاکستان د مبارزې اداره دا مرستې برابرې کړې وې او په اړه یې په خپل ویبسایټ کې معلومات خپره کړي و. څو ساعته وروسته بیا کاکړ ادعا وکړه چې د اسلامي امارت له غوښتنې وروسته یې دا مرستې برابرې کړې، خو اسلامي امارت له هیڅ هیواد څخه په رسمي ډول د مرستو غوښتنه نه وه کړې. نوموړي هم دغه راز د مرستو په اړه ناسم معلومات خپره کړي وو. هغه د خپل اکس په حساب کې لیکلي دي چې د تنظیم او طبیعي آفاتو سره د مبارزې ادارې ته مې لارښوونه کړې چې اغېزمنو ته حد اکثر مرستې واستوي. د افغانستان حکومت په رسمي ډول د طبي ډلو موقتو روغتونونو 50 خیمو او کمبلو غوښتنه کړې ده. دا ټول مواد به نن له غرمې وروسته واستول شي. هغه همدار ادلی کړی دي چې نور خیریه مواد به هم افغانستان ته واستول شي، خو له دغو مرستو الوتکې پرواز نه دی کړی او هیڅ یو اړخ هم په دې اړه څه نه دي ویلي. د افغانستان اسلامي امارت مقام د واټساپ له لارې د دغو مرستو په اړه رسنیو ته وویل چې سره له دې چې هیڅ غوښتنه نه وه شوې او زموږ په حکومت باندې ملنډې ووهل شوې، دغه اسلامي امارت مقام د پاکستان د صدر اعظم په څرګندونو انتقاد وکړ او هغې غیر مسؤلانه وبلل او ویې ویل چې د پاکستان مشرتابه باید د افغانستان په اړه په خپلو څرګندونو کې فوق العاده محتاط واوسي. خو یو پاکستانی مقام چې هغه هم نه غواړي نوم یې واخیستل شي وویل چې کابل نه هو وایي او نه نه وایي. هغوی د مرستو رسمي غوښتنه کړې ده او ویلي دي چې د دغو مرستو د وخت په اړه به موږ ته احوال راکړي. په همدې حال کې د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویاندي ممتاز زهرا بلوچ په دې اړه له څه ویلو ډډه وکړه، خو هغې وویل چې پاکستان د افغانستان د خلکو تر څنګ ولاړ دی او د اسلامي امارت له حکومت سره په تماس کې دی چې هغو ضرورتونو ته چې هغوی به یې لري ځواب ووایي. د دواړو هیوادونو روابط په دې وروستیو کې خراب شوي دي. پاکستان ادعا کوي چې د پاکستان د تحریک طالبان غړي په افغانستان کې دي او له هغه ځای څخه په پاکستان کې بریدونه تنظیموي، خو افغان طالبان دا ادعا ردوي.